مشرانو جرګه ډیورن فرضي کرخه د هیواد د ارضي تمامیت مسله ده. د مشرانو جرګې غړي وایي ډیورن کرخه د افغانستان د ارضي تمامیت ملي مسله ده او په دې تړاو د پریکړې حق له ملت سره دی، نه له یو شمیر سیاسي اشخاصو سره. د مشرانو جرګې د پرونۍ ناستې په آزاد بحث کې سناتورانو پر روستي سیاسي امنیتي وضعیت، سولې او یو شمیر نورو موضوعاتو بحثونه لرل. د مشرانو جرګې غړي د پاکستان ته د افغان سیاسونو پلاوي یو شمیر غړو پر هغو څرګندونو سختې نیوکې کړې چې د لاهور پروسې ناسته کې د ډیورن کرخې په تړاو کړې وې. سناتوران وایي ډیورن د افغانستان د ارضي تمامیت مسله ده او د دواړو خواو ولسو په دې اړه پریکړه کولو صلاحیت لري، نه یو شمیر سیاسي اشخاص. د ملي شورا غړي وایي ډیورن کرخه د یو ملت په سینه د جبر لیکه ده چې د کرخې دواړو خواو میشتو خلکو ته د منلو وړ نه وه او نه به وي.